نجدي زامن دا د ابن تیمیه زامن دا ټول د دوزخ سپي دي زما فتوا نه ده دا پیغمبري فتوا ده. دې حدیث نسائی کی حاشیہ علامہ سندھی رحمت اللہ علیہ لکلی دا. علامہ سندھی پا حاشیہ باندې لکی سلی کی فرمائی ومتبعی محمد بن عبد الوهاب النجدی المسمى بالوهابيين وغير المقلدين في بلادنا وبلاد ما وراء النهر هم فرقة من الخوارج. علامہ سندھی دا دیوبند جہید عالم اگر سلی کی فرمائی چی غیر مقلدین و وہابیان چی دی چی پا افغانستان پاکستان انڈیا کے ورطا وہابیان وائی دا دا خوارج یو خطرناک جماعت تے. دا خوارج دی دا خو حنفی علماء شو دا خو دا دیوبند علماء شو چی کم سڑے دیوبند منی او وائی چی زد دیوبندی ما او پا دیوبندیت بانی فخر کئی نو دا دیوبند علماء وہابیانو تا خوارج وائی چی دے خوارج و دا وہابیانو سر شپ شپ کئی نو دا دیوبندی نا دے دے دا خپلو مشرانو مخالف دے. دا شوافعون علامہ ساوی کم چی دا جلالین حاشیئی لکلی دا دا سورت فاتر دا شپگم نمبر آیت پا شرح کی شیطان ذکر رازی یدعو حزبہو دا شیطان خپل لخکر تا دعوت ورکی. علامہ ساوی دا دی شرح کی وائی چی پا حرمینو باندے یو جماعت غالب شوه دے چی آغیتا دا خوارجو جماعت دے و غیر مقلدین و طویلیشی هم حزب الشیطان دا دا شیطان لخکر دے. الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون خبردار دا شیطان لخکر چی دے هم دوی تاوانیان دی پتاوان کی. علامہ ساوی دا ذکر کئی دا دیوبند علماء دا ذکر کئی علامہ سندھی دا ذکر کئی علامہ شامی دا ذکر کئی چی دی خوارج دی. دا پیغمبری فتوا دا الخوارج کلاب النار خوارج دا دوزخ سپی دی. وهابیان هم خوارج دی نو وهابیان هم دا دوزخ سپی دی دا پیغمبر علیہ السلام پا فتوا. دا دا نجدی زامن دا دا ابن تیمیه زامن دا طول دا دوزخ سپی دی زما فتوا نه ده دا پیغمبری فتوا ده. گوری حضرات پیغمبر علیہ السلام امریکایان دا دوزخ سپی ندی بللی یهود و نصارا انگریزان دا دوزخ سپی ندی بللی اما خوارج و وهابیان دا دوزخ سپی بللی. مش پوسولو چی خوارج وهابیان تر یهود هم بدتر دی تر نصارا هم بدتر دی تر انگریزان هم بد دی در طول دنیا هر قسم کفار چی دی تر طول کفرو دا وهابیان بد دی. دا بعضی کسانو یو ذهنیت جوړ سوی دی سوایی آغا وای دا کفار راغلی دی امریکایان راغلی دی انگریزان راغلی دی یهود و نصارا راغلی دی دا غو سر بجهاد کوو دا وابیت سکو دا بپریردو دا یو کشنی فتنه ده. دا ذهنیت غلط دی دا هر چا سر حضرات تر امریکایانو وهابیان بدتر دی تر امریکایانو یهودو و نصاراو وهابیان اشد دی. دا دا اسلام پا جامع کی دا دا قرآن پا جامع کی دا پا اسلامی لباس کی دی. امریکایی خو ار کشنه پیجنی شده پیجنی لوی پیجنی نارینه پیجنی کشنه پیجنی. نو دا وهابیت فتنه تر کفر بتر ده. نو دا کفارو مقابله چی کئی دا وهابیانو مقابله به هم کئی پا اول قدم که با دا وهابیت مخنیسی.